السلام علیکم ملګرو پسما کلی کوټلی کلان ایډی پیج مو بیا رو او خټک د چکم ده بس په پېښور کې خپل ټیلرې دکان کړو کو بالکل ګنده نه چل سکو چل سکو ما کې نه ده چې کسو کپڑے مپړي جوړو نه غوړې یو رړې بٹنی مٹنی لگی او بس خټک دغه د پېښور کې خپل بزنس کړو کو د ټیلرې دکان کړو از خټک دا ته چې نو په خلی مطلب مجید نه ته نو په ولا ته څنګه نو باندې وځه نو مو کو څو ارتاري سره وا دغه ارتاري څه کې ته څنګه چې خېټه نه خېټه 48 وا 48 او له شهدو کې ځای نه چې هغه کې مجید نہ بنو پکڑے الگ بریکنگ نیوز ٹول اوور ہے جی سمر جوائن کیجیے یو خود ویڈیو شیئر کے او بلا خٹک دا پا پیشاور کی ٹیلرے دکان کھلو گو او دا غلی ابتتاہ مجید نہ کی نو پکڑے نہ پیدا دیسی جی نو بو غلی نمبر 38 خدا دے 40 بن دے دے نہ پوس دے نہ اونیس او دو سچ والا کہ بڑے دی پتہ نہ لگی نور الگ مجید ڈیزائن کوڑیا ورتا ہوا بین کلر نو بولے تھا من نو بولے لکھنے والا کاس بل بھی ارون بگئی جی کھٹے نو پیو دا پھٹک دا پھٹک دا ارون بگئی جی کھٹے نو پیو دا کھٹے نو پیو دا کھڑا کا ارون تو صحیح خبر ہے کسو مفداری صحیح ہوئی وہ سی بات بتا سنگ چھاڑ الٹا ہے الٹا نہیں ہو رہی انا پر پر صحیح دسو شه ده سودی 45 خټه ده ماشاءالله خاطر غوځي بلې وادا ته تلاګ ته کټ کټ سمای او خټک ده هغه یاد ګل سی به چې جوړا او پسو ګنډي ډېر جوړا او ګنډه ټټولې ګنډلې دیږي نمبر 14 ټټولې ګنډلې زونه کیسه پاتې شټوټ ده او خیر ده لږ 50 شپېته روپې ارزون ری کوله نو په کړي کې 25 روپې ده نو کڑھائی پسو دے ملی
ના નો કડાઈ પસુ દા લાસ્ટ જુડી ઓ ગંટુ કડા લાસ્ટ જુડી ચો ગંટુ દા કડાઈ ઓ હા જો રલી પકે સાલો કઈ શાકી ખાન સાલો કઈ દા વંશો સવાલ ના ખબર આ ઠીક આ સવાલ ના ખબર જુડી કો સર દી વાત ઉઠે હા હા તો સહી લાગા સોરે ચોર જા ખરું બસ ચોર જા ખરી સહી દા હો હો પીજરે વડી પીજર ઉઠે હા હો કો પસે તો કોડી હા હો કેસર ઉસી ગડિયર સો ગધો સો ثاني متني غلطي يا نور سكوري بك غلطو كوبي بدات اساسا لا تاور تاور اساسا بو تاور كوبو استاذ بيكرا استاذ اللي تاور تك جمدا بوتي لا لا وتاو تاور خرابه كرشي تاور تك ازدن سوت خرابه اه او كان سكروجي وخطك دراغير كي جدوي دي جدا دبل دبل بدي بني نظر كي جما اخو ما كي كراچي يرا پتلون کے گرجے تو جڑے سکے پتلون جڑے پتلون بدل جڑ گیا خبر ہے نو بس دو مجھے رغری ہو پیشاور کے گاپ شاپ پر دو حسن غپور ہے جدا پس پوئی جی مڑا حسن غپور نہ پی جانے ہیں حسن غپور نہ پی جانے ہیں جدا کوئی درجی توب نہ ویرسی عامر پٹھان جی سلام ٹوڑتا شہد علی جی خٹک انکل تا سلام کو شبیر دا شہد علی تو سلام اور وہ رسیدو او شمیم اختر سلام گئی لونگ شو سلام گئی ٹین ٹین آیا نہیں جی مسجد تا ڈیر ڈیر دا سلام ہاں خٹک دا نو لگا دی دی سیلوئے کیم خوم شل کیس مسیلوئی وی سو کی سو کی چی ڈبل رتو کا سو کی چی سنگل ہو کا گنا نو تبا آ کا ولشی ہاں بٹن سو پیشنی گوڑی ہاں ای بی پشتون سلام کئی وعلیکم سلام وای تر پاس دوا سلام کرنیل ما جوائن شو کرنیل خان سلام کئی چی خٹک زندہ باد ماجد زندہ باد اے جی ٹول زندہ باد وہی بھی اے جی ای بھی پشتو نے چی موسم سنگے دے اے را موسم اٹھا پتا موسم بھی مرشوان کی ہاں جتا پدیا پو گرا خمو کرو خٹک لا وہ گارا خم کئی گونگی بول دے سب بارون کی کیا بولنے بھی گوگانی چھو بھی زیچ بھی داؤس چیتا پا داؤس گیا نے شاب سور کی سنگے انا کشیخا داؤس چیتا پا سٹیشن کی پولیس مالا ری سور کی تاو دا سو ہوئی نتر زالی ماں اسٹیشن نہ بار دی گرگڑا میں کو بیا بمی دی چاس پر ایریا میں تو کو مکو پر ایریا کی شامل سی دے تو وی بیا گڈ آفٹر نون ایوری بڈی خٹک دا تو انگریزی کے جواب نہ اس کو گوڑی کی صحیح انگریزی ہوئی تو گوڑی کی کرنیل مائی جی سلام ٹوال خٹک سے زندہ باد برمنگم نے ہاں دو بس مجھے رغری وہ خٹک دا چکم دے پا پیشاور کی دے ٹیلر ہے دکان کھلو کو کپڑے گنڈی ہر قسم تا سوٹ بتوس تا گنڈی جینٹس لیڈیز نا
Ladies, I'm going to go to the house. Ring mara waya la kasan kapula. Na no zoko shogar, zoko fast shogar de magane mora chunu gun klon di kuzodi abe mora dr kilon, zedar dr kilon. Arun pake mora di khabari ta suj lodo je arun da ichi maji.